لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې سهار منیري د ډېر وخت نه د شعر و شاعرۍ سره او د نثر سره بلکې په دې دواړو کې که موږ ډېره استفاده کړې ده نو چونکې اوس خو دوی زموږ سره مېلمه دي او موږ به د دوی کمی ډېر غټ محسوسوو او کوشش به کوو چونکې دا یو ګلوبل دور دی نو دوی به موږ په هر اړیکه باندې د ځان سره هغه شریک ساتو په هر پروګرام کې او بام چې دی نو هغه د دوی نه بغیر نیمګړی دی نو هم د دوی په شعرونو باندې به دوی ته بلنه ورکړو چې دا یو سړی که په غرمو دی ولاړ دا یو سړی که په غرمو دی ولاړ د ده په سوري بل انسان ولاړ دی ستا د صفونو نه مې کرکه کېږي او ستا په صفونو کې شیطان ولاړ دی چې هره ورځ دې په ایمان یارېږي جوړ په کچه دی د ایمان ولاړ دی نو په دې شعرونو باندې د دې شعرونو خالق هغوی ته بلنه ورکوو چې هغوی موږ سره د خپل کلام نه سي کلام شریک مننه غزل څو شعرونه دي چې د عجب وخت په حصار کې زندگی ده د عجب وخت په حصار د عجب وخت په حصار کې زندگی ده اورم شور دی او په شور کې تنهایی ده د عجب وخت په حصار کې زندگی ده اورم شور دی او په شور کې تنهایی ده زما عشق د انتها په حد ولاړ دی زما عشق د انتها په حد ولاړ دی فن عشق د نفسیاتو بیماری ده زما عشق د انتها په حد ولاړ دی فن عشق د نفسیاتو بیماری ده ما خو اوس محنت په سره کاسیده خرڅ کړ ما خو اوس محنت په سره کاسیده خرڅ کړ خلک چغې وهي وایي چې ګراني ده ما خو اوس محنت په سره کاسیده خرڅ کړ خلک چغې وهي وایي چې ګراني ده یو سرور دی بې خدای پلمې بیایي یو سرور دی بې خدای پلمې بیایي یو لمحه ده په ما باندې تاري ده یو سرور دی بې خدای پلمې بیایي یو لمحه ده په ما باندې تاري ده چې په خپلو لاسو خپو یقین نشته یقین نشته زمانه ځکه په تمه د مهدي ده واه بیا دا مکرر کړه چې په خپلو لاسو خپو یقین نشته زمانه ځکه په تمه د مهدي ده او اخري شعر دی چې بیا به هم ورسره ژوند کوو زړګیه بیا به هم ورسره ژوند کوو زړګیه که په خلکو کې هر څومره دوړندي ده بیا به هم ورسره ژوند کوو زړګیه که په خلکو کې هر څومره دوړندي ده د عجب وخت په حصار کې زندګي ده او شور دی او په شور کې تنهایي ده مننه سهار صاحب د کتونکو دپاره به موږ داسې ډېر پروګرامونه راوړو او موږ سره داسې نور شخصیات هم هغه وخت راوړو د هغې دپاره تاسو سهارنامه افیشل هغه پیج چې دی د هغه یوټیوب چینل هغه سرچ کړئ هغه سبسکرایب کړئ چې تاسو ته هغه شخصیات موږ مخې ته راولو چې هغه واقعي موږ د هغوی نه زده کړه وکړو او د الله په امان